ان صدقك وصلاه محمد رب العالمين لا شريك له بدعوت من المسلمين دا کلمات دي حجاج کی مخرن الخاطه تک دی لله المشرق المغرب فاينما تولوا فثم وجه الله مشرق دخل دے مغرب کم طرف اگڑے اگر طرف اللہ کے کم دے ذات بیا بیا الٹک اڑولے واچو دے بیاوی منها خلقناکم وفیها نعیدکم ومنها نخرجکم تارة اخرى ما دزمکن پیدا کر لاوی بیا ممدن کو تبیان بیا بمرو باس چی دیلا حجاج قتل کرنو دے خدای تسوالو اللہم لا تسلط على قتل احد بعدی یا اللہ زما د قتل نفس حجاج لطاقت ورنے کی چسو قتل دینویل کی ما قتل نکی دیکھو قتل شو حجاج بیمار شو دا سے مرض بانی بیمار چی شاہی حکیمان اور ڈاکٹران کے لا علاج یو خیار حکیم راغ پا خود ایکسرے نوی یو غخ مزی پرو تڑر عادت دا تیرہ کا سا وقت تیر کتی بیراویس تاغی نوی نزوی تاو شو استاباتی دن دامون خراب شی دی تا دے علاج قابل دی صاحب مشکات آخر کے اور رسالہ دا مشکات اکمال فی اسماء الرجال دو حروف ایجاب طریقہ بانی دا دی تابعین و صحابہ و راویان و حالات لکلی دا سین پا پٹھائی کہ سعید بن جبیر کے سر کی سین را دی کہ دا خبرہ ذکر کرے وہی دا دین اپس بحجاج پروت کٹ کے کتب غور دے چغی بیٹی مالی سن جبیر کلما اردت النوم خذب رجلی نام جبیر لسشوی دی چیرا خوبلر بخفین میں اسی کتب غور دی دا سید بابا دلا ستان خلقوی سید بابا خو پخورو کے دفنو دا پکما سوڑا دے رہا ہوتا کہ حجات دلا ستانگو دا روحانی تمثلی روحانی تشکلی تاسو کله د شپې خوب وینئ کنه دغسې تور پټکې به سر به پرېښودی بنین به غوستی ګرځي دا ګرځي به دغه جامې به بدن خو دلته پروت دی دغه روح په دې شکل باندې باندې ارواحنا اجسادنا و اجسادنا ارواح بعض خلقو کی مشهوره ده وي چې سړی پاسې په تلوار مه پاسه روح ببل خوالر شي خطا بشي روح نه خطا کی د تخپل کو ټیک معلوم نه ګور تب د شپې په افغانستان کې ګرځي چار سیا کې وای په لوګر کې وای په ګردیز کې وای په خوست کې وای په کابل کې وای په جلال آباد کې وای او چې د وړه کوي نو فورن بارو را رسیدلی ده پاکستان د دې چې کوم دی نو حرکت دی بجلی نه تیز دی بجلی په یو سات کې ملکان کې جواله کې بٹن نو بدل ته بیا را رسیدلی د دې ډیر تیز حرکت دې خطا کیږي نه او بیا د روح دقه بیا روح روان دی روح حیوان دی روح حیوان ګرځي چکرې لګي افغانستان ته بلر شي عربستان ته بلر شي هندوستان ته به کله هندوستان ته بلر شي مدرسې ته لر شي کله به تقریر وکمل او روح حیوان چې دی هغه سړی دلته پروتي صاف اخلي ډډې په ډډې اوړي دا روح حیوان دی چې په دې باندې د ژوند دی ما به حیات البدن کوم باندې د بدن حیات نو قرآن پاک چې کوم دی د دې دا حرکات چې کوم دي زور زیر شد مد دا د حجاج په حکم نکلي څخه قانون ته الله غستی نور خو ډیر سرکش خو تواضع پکې نور دونه و چې په جانماز به خور او دوله چې دا سجده د ما په خور باندې راشي
یو شاعر یو وخت کې چې کوم دی نو باغ کې ناستو د حجاج ذکر راغی یا اللهم صوب انفه وقت عنقه واسقني من دمه خدای پوزه تورا کې سټي پرې کې په مې وینه اوسکای حجاج ته فورن شي د اطلاع ورکړه راوي او قبا سرا شاعر په تاسویل دي وی ان مارت الکرما جن ما مراد انگور باغ کے ناستو خدای دا انگور توڑ کے کہ باغبان پس قینچی راوالی اور بیات شربت انگور جوڑ شی ازی اس کم دا میں مرادو اوتی لاحملنک الادہمی زبدی پخڑ قید بانی سور کو مار بیڑیت کرائے بدر تواجی اس ادم پا عربے کے خڑ قید تو میں ادم خڑستو میں دیوتی مثل امیر یحملو علی ادم علی شب اور یہ بادشاہ خدا سے برگسنم خلق لور کئی خڑم ور کئی تے بلا مانا واغستا اوتی من الحدید دے وسپنی نبی دیت الحدید خیر ملیکیت حدید تیز تو میں حدیث بنتا ہوئی تیز جی دا سوس نغورا دی کہ تیز سرا لرائی حجاج لا جواب شو معافی ویداد دی شاعر فصاحتو اور دی چکم نے حاضر جواب یو وقت چې ته باندې چو دې بار ته وته مرګونو جدا شو هغه د حجاج تاسو ته چې څنګه دی په خدای دې دیم تبا کړو د دعوا دې تبا کړو ډېر ظالم دی او عام والیان ظالمان دي چې سات تیر شه مرګلو رسیدل او تی تعریفونی تما پیجنې ز حجاج ما وی تما پیجنې زد بنو عجل لیوانه ما کما والی پیریان راضی پروز کې دو درې زاله پدې ځان خلاص ځنې سیله چلو یې سړي غلا کړی وا یو دوست ته وی چې دغه سکور او دومره مال میرا وېستو مېز کې عادت دغه دوست کور ته به د قاضي وخت په غاڼه کې وای بالکل خوشحال ہے زق خیلات بتی اوپری کے مال برا لوں گا کہ تسی درب و شام کش ہوئی سڑ لر آگلے دے یہ بدا چل لے اس ماں سر غم چا خلویلات بدن اوپری کے یہ بات چا قصہ ٹوڑو کہ ناخیر کو ایک جوڑ راوی خلو ممبر تیو خیجو ٹول بیانی ہوں کو یہ جو قیسے براوی خلو یہ دا پودو کی ولی تو ہے پوی خطی سے زمانہ روچه دا خو دې خوب خبره کوي په یو راوي شي میټوله خبره ګډا وډا ټول نظام چې کوم دی دا ګډ او تیزد بن وجل لیوانه ما په ما باندې پیران راځي نو ویره د باندې اوس دی وخت په پیران راغلی یو خزه ول راغلی و د قوم نماینده کله خدم نمائندگی کوي کنه دې چې نمائنده مونږ ته تقریرونه کوي او چې دینو نو اغا د قوم نمائندگی کوله دیو ته د خپل قوم حالت بیان کا دیو تډیر او بلیغه قصیده ورته ویلا مقاله جیتو کا من قوم السماء علی محمرا والارض علی مغبرا دا سے قوم نه چې اسمان په سور د باران په نکیږي ما فکر دالو دا فصل نکیږي وګدا خبره تډیره مقفاو هر چا له قصور له دي خزته ګورا زما په وخت دا داسې تیزه خبرې خط ولولي ک پلاني حاکم تورشا اصلي کلیو کې دینه جواب پرې دې چلا دا چلا خط غو کو ته چاړې راوغته وې سکه ویل کی جبت ته خو دې نه پوهې سره ماته معلوم وای چې سوال ورکه چې جبه بنده کړ چې سوال ورکا دی بیا په سودا کې آسنه کې جبت پری کوم حجاج دغه مطلب واپس سړیو لیږي چې جبت په کسور کوم وې دنه جواب پری دا دومره پاګل چې پوي کې نه ناغه په د حاکم نه جواب پری خزته نه بچو نو حجاج کې دا کارنامې چې کم دی داوی دا علی سے پمخ کے ان اللہ بری من المشرکین و رسوله ہوئی
خدای بری دے د مشرکان او د رسول نه بری دے دا معنا خو فاسده ده پکار خو رسوله اته په محل باندې علي سے اسود دولی ته چې انح نحوان یو قانون برابر هغه درې جملې وې كل فاعل مرفوع وكل مفعول منصوب وكل مضاف الیه مجرور فاعل بمرفوع مفعول بمنصوب مضاف الیه بمجرور د دې درو جملو نه د نحو بنیادون اور پسې شیخ عبدالقادر جرجانی راغی عامل دل نحو صد فرمودان شیخ عبدالقادر جرجانی پیری هدا نحو کے سلع عامل دی دمر لفظی دی دمر معنوی دی د نحو بنیادون کافیه باندې څوک نه شریکان شولا شریعمی باندې څوک عبدالغفور شو عبدالغفور ګرانو کاندیاد عبدالغفور شو رو علم سوا کې ذکر علماوی العلم نقطة بسيطة كسرها الجاهلون علم یو بسیطه نقطه وا خود ناپوه پوجو باندې دا ډیر شو په متنی شریعت کې په نوم محشیته مشبنی حیثیت ضرورت رو علم په دې طریقه باندې چې کوم نه دا سیوا کیږي دا طریقه د ازدیاد د علم لپاره ځکه تزاید د علوم دا یومن فیومن دی آنن فآنن دغه نحو چې کوم دا د قران پاک د حفاظت لپاره شولا د اعراب صرف د صيغې لپاره شو علم کلام د استنباط د عقاید لپاره شو علم فقه د استنباط د فروع لپاره شو دا ټول علوم چې کوم دي دا په حقیقت خادم دي د قران او د حدیث اصل علوم درې دي علم فقه علم حديث علم قرآن كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث والفقه في الدين طول علوم سوى القرآن يو مشغلة دا يو عالي علوم دي سوى القرآن او الحديث او الفقه دا دري اهم چکم دي دا علم اس یو د قرآن پاک تفسیر ایو د تعویل تفسیر القرآن و تعویل القرآن تفسیر فهم دے د معنیو د قرآن پا ادلہ و قطعیو سر او پا ادلہ و نقلیو سر التعویل فهم د معنیو د قرآن دے پا ادلہ و عقلیو سر دیو جنا تفسیر چکم دے دا قطعی دے یقینی دے و تعویل چکم دے دا ظلمی تفسیر پاسل کے ماخوذ ہے دا فسر فسر مانا کشف دے دیے سرم کشف را دی دا معانیو دا قرآن دیکھو تا تفسیر ہوئی بیاد تفسیر دا پارا مراتب دی یو تفسیر د قرآن دی په قرآن سره بل تفسیر د قرآن دی په حدیث سره بل تفسیر د قرآن په کلام د صحابه سره بل قرآن په کلام د تابعین سره د تبع تابعین سره معنی قرآن از قرآن پرس بعد قرآن از حدیث یار پرس د قرآن د معنا تپو د قرآن نه کوا القرآن فسر بعضو بعضن قرآن بعض د پارا مفسر دی بعد قرآن از حدیث یار پرس د قرآن نه پتی د حدیث د یار نه تپوس کو د ربیع صاحب د حدیثو کې معنا ہو دیو جن محدثین کتاب التفسیر خپل کتابونو کې ذکر کړي امام بخاری ذکر کړي امام ترمذی ذکر کړي دي امام مسلم ذکر کړي دي ایو د تعویل فهم دے د معنیو د قرآن پا دلو عقیدو الرحمن عرش استوا دے دلت ظاہری معنی کو گور خوبیا جسمیت لازمی کی مکان ثابتی کی جہت را دی ایک مناسب تعویل کی جبرات دے استوان استیلا مراد ادا کی نہیں د اقتدار کامل دیو جنا
तफसीर द कुरान और तावील द कुरान ये दौड़ के फर्क था। तावील में तफसीर में खटूल तफसीर हुई बिना बर अगलब कि ज्याद पदी की तफसीर हुई तो पदी लिहाज मान ली आगे तवेली की तफसीर जलालेन का तफसीर हुई मदारिक का तफसीर हुई रूहुल मानी का तफसीर हुई और इमाम राजी से तफसीर कबीर का तफसीर हुई कहीं अगे के वाकई खबर बलाग जिक्र करी दी देर ज्यादा की खबर पकी कि अदिल्ले अक़लियत चुकम जगह जिक्र और जैसे तफसीर दादी जा रहे तस्वीरों न डरी मैं सरकार की तफसीर अल्लाह तंतई तफसीर तंतावी अगर तफसीर दे पाना की तस्वीर दे और इज्जत तस्वीर द कुरान न साबित हो वजाल नशम्स अलैहि दलीलन सुम्मा क़ौलन क़ब्लन यसीरा दा खुद अनवर निकास ते सोए दागा दगो तोनी से कैमरा तोनी से और दागे आकस दे ख्वाराशी और बस ब्या सफा की आईना फुटू जो कम देगा शक्ल जूश नो अगत पाण पाने पा किताब के तस्वीर न लिख ली आजम उस्ताद होगा बेले दिवे इल्ला तस्वीर बदी के तफसीर खुद तक तस्वीर दी बस कामुनजद दागा अंग्रेज किताब दे दे लुगत आगे बला तस्वीर दी मारान और रमानान हो शादोगान हो मेलुगान हो चिंदखान हो द दुनिया हैवानात की द टोलो तस्वीरों पागी के मौजूद न दा तावील द कुरान दाम द दी द पारकीगी च जहन अगमाना फासिद तलड़ने रहमान शाह ज़ाहिरी माना कहें नो दाम और शिरप जहातों पर जिस्मानियत था बल्ले दाहो मबसूततान दाम और शिरप जहातों पर जिस्मानियत मानी जाए देव जनागी के मुनासिब तावील कई द पार दफिद तशवीश तकल और मुतक़द्दिमीन आलिमान च कमदी अगी तफीज़ इल्म अल्लाह तक अल्लाह मुरादी बिज़ालिका आई फ़िरक़ा मुफ़व्विज़ा हुई तफीद इल्म के अल्लाह ता दी रुस्तनो मुताखिन तो फ़िरक़ा मुअव्विला हुई दई पदी के मुनासिब च कमदे नुदाता उस पदी कुरान पाक के बाद इस्तिलाहात थी योद तबशीर योद इंजार आया दवात जिक्र शी चाहे के वादत सवाब दा तबशीर द खुशखबरी वर कौली और चाहे द अजाब जिक्र ये दिख के इंजार दे यर वर और कुरान के कानून डाले कि पर तबशीर पर से इंजारी पर इंजार पर से तबशीर आयात रहमत पे गदब है कि गदब पर से रहमत आयात जन्नत पर से दोज़ख दोज़ख पर से जन्नत दिखदा मसलहत थे कि जन्नत तो उम्मीद पैदाशी और दोज़ख नयरा पैदाशी अल ईमान बैन अल खौफ व रजा ईमान पमाबेन द यरे अद उम्मीद के मोमिन बजान द अल्लाह द अज़ाब न प अमन न गणी और मोमिन बाद अल्लाह द रहमत न बेज़कीम या सुम कुफर दे जान प अमन गलदाम द ईमान तकादाना देव जन अल्लाह प कुरान के वाद वही द्वार जिक्र की तबशीरुम जिक्र की इंजारुम जिक्र की बल पदी कुरान पाक के इदमाज वर्त हुई योशे बाल ता मुकद्दरी का तकदीर नरो बात से नुमाना नहीं जुड़ी अल्लाह कुरान की मिसाल जिक्र की द मुनाफिकान मसलुहुम का मसलिल जिस्तौक़द नारा फलम्मा दुआ अल्लाह माहुम ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम तरुम फी ज़ुलुमातिल ला यबसिरून दा अल्लाह जिक्र करी उस मख के मुफरद जिक्र को और इस तरह कहूम ब्या जमरा वो दगल के इदमाज दे वह हुना कर रिजालुन क़ाइदून और बल्कि नूर सलीम दगल तनास और तौदीक याद और रना तनास चिकला दाऊर राय खुदी ओबलविनी लारविनी को चिकला दाऊर मुर्शी नो बस दी पत्यारे के पाती और चकम देनो हुना कर जान कायदू
دا ذکر چې په دې کې پتی بھئی پکی بندونه بھئی پکی نکونه بھئی پکی دغه سی بوله ثابت ہے چې دا تعویل نه کوي ها اچھا لیکل جو بنا معلومه ختم نظام لکم خا تاسو بیا کوئ شي تاسو بیا کوئ نوم بلی کای چې زه ته بیا تاسو کو پوښل دا هغه د متقدمینو په مسلک باندې وای چې هغه وای چې تعویل په پد کې نه کوي بس الله مرادی بذالک جلالین زې په دی وی کنه چې مقاطعات ذکر شي خدای د دې په مراد عالم متأخرین وی تعویل په پد کې کوي کدا معنا دیت ظاهری واخلی نو خلاص دی ته وی هغه د پاره به تلی وی هغه د پاره به ګوتی وی هغه د پاره به بندونه نو کونه وی مټ وی لیچ وی اب نور بدنم غواړي او ټول مشر په جهاد او په جسمانیت باندې ادم مجسمه مسلک دی آیو په ویلي دي چې د سورو درو پانی به پخو لکه سورو پانی خو په خو گئی بیا بوله جرابیم پکای او بیا نره جرابیم د خیغټ ډبل او کنا خود زرو د نظر خو کلک شه دی په خو گئی برش کومه پک او صفائی بغواړي پوښ مطلب هغه چې دا وی چې دا بنو چې قدرت دا معنا د تفسیر په طریقه بیان وي چې دا قطعی د دې معنا ده پدی بدی جزمی چې مراد ید دا جسم نه مراد هغه نه پست ته قدرت برالی بل صفت مراد اخلي خو جسم بنی دامن اته خو چې لایق ان دل قدرته ید الله قدرت دا چې دا دغه معنا شي دا دغه تفسیر شي دا تفسیر نه دی تعویل دی دا خبره په خپل ځای دا استاد په خپل ځای هدی وی دی کې ابطال د صفت ته دا قول د اهل قدر او د اهل اعتزال دی کو ابطال د صفت ذکر نه را دي ید الله تعالی قدرت شو دا قدرت خدای صفت ته کنه دی صفت ابطال خو بدی کرا نه او معتزله خدا سے نفی کی کہ عالم لا علم له قادر لا قدرت له عالم دے علم ولا نشتا قادر دے قدرت ولا نشتا سمیع دے سمع ولا نشتا بصیر دے بصر ولا نشتا دا خود جہل خبر بما دا ضارب لا ضرب له طالب لا طلب له التغذر گوتہ کی غوان ترے تو دا طالب دے کتابونو طالب خانه دی خود غوانو طالب دی نو دی کې د اعتزال قول دا نه دی معتزله چې کوم دی هغه خصل د صفاتو کې بالکل هغه منګه د وحدت محض قائل لکه د الله صفات دي تبع قدیم او متحدث که حادث الله محل حوادث وګرځي او که قدیم او تعدد د قدمو بلکې تعدد د جباو را دي هغه وي ځکه چې هغه واجب د قدیم من کې ترادف وي امم وینا قدیم عام دے واجب خاص دے واجب قدیم دے اور ہر قدیم واجب دے دا چکم دے دا اللہ صفات چکم دی اگر قدیم دی علم دا خدا قدیم دے قدرت قدیم دے سما بصر کلام دا ټول و یا صفات چکم دی دا ټول قدیم دی خدا دې ته واجب لذاته نشي وي واجب لذاتها ورته وای واجب لذات الواجب خدای د پاره د دې ثبوت واجب دی وجود رابطي چورته منطقيان وای چې هغه وجود د واجب دی علم د پاره د الله قدرت د پاره د الله سمع د پاره د الله بصر د پاره د الله دا وجود رابطي د صفت دی نو په دې معنا سره دا واجب بالذات ندی واجب لذات الواجب ورته وي دیو جنا د معتزله قول یا د اهل قدر قول اجدا قول له او متأخرین چې کوم تعویل کوي هغه تفسیر مرتبه نه ده ایو مناسب معنا کوي کته د تفسیر تعویل په دې سره ونه کوي ذهن الذهاب الدغلاس تجي یتستوي لاستوي نو هغه مشر په جاتو په جسمانیت باندې او دا خود نصوص قطعیونه ثابت ده
لیس کمثله شیء دا الله په شان څه شی دانشته او مجسمه خو دغه ظاهري ته ګوري آیا ویل چې ما ته د خدای په جته پنځه شپې ته دلایل یاد دغه د قرآن آیتونه بین مبسوطتان الیسر کلم الطیب الرحمن العرش استوا بلدا مبسوطتان دغه یو ځای کړیو او پنځه شپې ته دلایل ما ته د خدای په جته په جسمیت باندې دا معلوم دي جهت او جسمیت چې کوم دی دا د مجسمو عقیده دا تجسم د الله تعالی دا بالکل د اسلام د عقیدې نه بهر دی نقید کې لیس بجسم ولا مترکب ولا متبعز ولا فی جهت دا ټول عقاید کتابونو کې ذکر کړي د نه جسم نه جوهر دی نه عرض نه مصور دی زمانه چې گردشکان دي نتیریږي په دبان دی رشید البیان مولا دا عقاید ذکر کړي په خپل کتاب کې هغه بهترین عقاید بعض خلق وی په دې هم نه پوهیږي سابق سے ضروري د خدای په مفتی سے والد ولشد البیان کې یو شعر دا راغلی دی په نسب د به نسب کې نسب شي به نسب او په نسب د کې نسب به نسب شي کې نسب وی د به او د کې نه باو کجو په نسب د بنسب او ک نسب شي بنسب او په نسب د ک نسب او بنسب شي ک نسب وی د دې څه مطلب دی دا واقع کې هو به دی ورنه سب والا به او چې لاندې سره نتی شنو لاندې کتن سب والا به چې باندې سره هغه تعلق راشي هغه چې کم دی دا وځي دیو جنا دغه تعویل چې کم دی دا ضروری دی د کوي طریقه د متأخرینو چې کم دا دا اسلمه ده ا طریقه د متقدمینو چې دا نو دا احکام ده هغه خپل مقام کې دي په خپل مقام کې دي ایت فرقه مفوضه وي او دې ته چې کوم دی فرقه مؤوله وي یو ځل ضربه سابق سے تر دغه څوک راغلی نو دې کې تاسو ویل چې تبار کی بيد الملک سمانات سابق سمت او کنه ګلاس شته خلوی ده کنه دا قطام ثابت نه خلاف شد الله تعالی شته خلوی دي دې مطلب دی چې څنګه بوملوي مټ بوملوي ګوتې بوملوي اي سره مناسب جسم بوملوي دا خو مسلک د مجسمه و دی تجسم عقیده چې دا د اسلام نه خلاف نو دا د قران پاک تفسیر او د قران پاک تعویل دا معلوم او دا تفسیر چې کوم دی دا بیا دو قسم یو د روایت التفسیر یو د درایت التفسیر روایت التفسیر کې منقولات سره معنا ذکر کړي ا درایت التفسیر کې دغه عقلی دلایل باندې داغه ذکر اصول تفسیر چې ورته وي هغه درایت التفسیر دی لکه د شاه ولی الله سے فوز الکبیر شو یا چې کوم دی د علامه مسعود اتقان فی علوم القرآن شو هغه اصول تفسیر کې دي هغه ته درایت التفسیر څنګه حدیث دو قسمه دي یو دی روایت الحدیث بل دی درایت الحدیث روایت حدیث خدا نقل د متون دی باسانه ده او درایت چې کوم دی اصول حدیث نخبۃ الفکر دی شرح نخبۃ الفکر دا نور د امثال اصول حدیث کې کوم کتابونه دي دغه سیدا تفسیرم دو قسم بل دې دلتا ضرورت تفسیر القرآن د قرآن تفسیر ته انتهائی ضرورت علماء وی لولا التفسیر لقال من شاء ما شاء که تفسیر نه وي چې د چا څخه بسغه به وي د قرآن معنا به ذکر کوله او بدا د قرآن معنا ایو تفسیر او تویل صحیح نه دي تحریف د قرآن ای کې لیکلي چې دا شجره چې کوم دا قرآن کې راځي دا ونه نه و
دا چې جرک کې نه دا حضرت حوا نه ولا تقریدی شجری تحت هوا ته منځ کی او دا دون نه پوه دي چې لا تقربا تسنیه ده او ادم انسان خو مفرد دی مذکر انت خلا تقرب پکا فتکونا بیا تسنیه ده اهبتا مصرن بیا تسنیه ده دا ټول شغ د تصدیر اغلی دي او دین مراد چې د شجرین حق هوا ده او دمه انسان ته خطاب کې دیونی تمنی دي دا د قران پاک تحریم ذکر لولا تفسیر لقال من شاء ما شاء که تفسیر نه وي نو چا سوي نو غبي وي بس لولا الاسناد لقال من شاء ما شاء کہ اسناد دا حدیث نہ ہے کہ چاہتے ہیں بس عربی جملے میں جوڑو لقال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور تبع نسبت کو خو چې کوم وزاین غیله د سند چلو مو سندوم د دانه امام احمد سے بھی ہے معین و امام جمعات کے نام واعظ واعظ دا واعظان چې کوم دي دروي ډېر خط تقریر وکړو ډېر خلق وجړو وي من ناس وی تقریر حد احمد حنبلین و احمد معین سند ذکر حضور ته او رسول خبر جو سړی کلمه وای داغینه یو مارغه پیدا شي داغه مارغه په سر داغه مارغه زر سرونه په هر سر کې زر جبي په هر جبه باندې په زر لغات باندې لګیای لو حدیث ذکر زد تګورم دې مات تابوتلی دې تابوتلی مانت او مانت تاویل دا څنګه کتل زچ دند تفوسو وای سے تا کوم سند بیان کرو پدی کی دا یہ معین دے دا یہ احمد حنبل لے مو خطا دا دین بیان کرے اڑی چالاک میں تاسو خیر خډیر کم کړی دنیا کا ہمیں یو ته یو احمد دے دے بس بل سو نشته بس په دې را نه خلاص او دغه بسوای دا وزاین چې هغه چل د دیو مور دي سند به مرتد دي کړی پسونه په زرګونو احادیث موضوعي هغه یو کړی دي او باقاعده سره سند چې کوم نه داوم ذکر کړی دا سدي رورا جاء في الحديث ارمن في الارض رحمن في السماء الطالب عبد الودود استاد تد ارحم من في الارض يرحمكم من في السماء معنا سکه او قمات دې معنا وای يرحمكم من في السماء معنا صدا ها کوم یو عبد الودود استاد تای استاد څنګه ظاهر دی نو الله تعالی په اسمان کې دی تا صاحب کی دلا وایم ستا صاحب کی دلا چې خدای کم دی دی ها لا مکان دی دې کې تعویل واجب شه بس میں کستا داخل جو خدای اسمان مکان غني بیا حضرت توبه وباسا استغفار وایا ارحموا من امره في السماء امر دغه پاسمان دا کوم آیاتونه حدیث مشیر په جهات په جسمیت دي او واجب تعویل دي ځکه وی قهر د عمل کې په ظواهر باندې لئن جر الى الكفر دا بکل کفر ته منجر ته چې په دې ظاهر باندې عمل کې او په سما کې اسمان د الله د پاره چې کوم نه نو ظرف وای مکان ولا وای او مکان کې ثابت جهاد ولا ثابت الله د جهاد او د جسمیت د ټول نه منزه په جنت کې ګوره چې لیدل شي موته ټول انکار کوي وای دا جسم وای بیا په مکان کې وای جهاد کې وای مقابله وای
او احاطه د شعاع بصریو به په دبانی د ټول منځه دي اواله چاره سی اهل سنت سوی فیرا لا فی مکان ولا فی جهتین ولا فی مقابلتین په جنت کې بے مثال او بلی سی زمال اعلی اغیلی دل به بے مثال د دنیا د لیدو پشان بنئ کوئی مطلب خیال شریف کې دراله دیو جنا د الله د جهاد او د جسمیت عقیده ساتل دا د اسلام د عقیدې نه خلاف ده ادم مجسمه خپل خصوصي چکم دی دا مسله نو دا ذکر وای کچری تفسیر نه وي لقال من شاء ما شاء کی چا سویل نو بس بیا باغویل خلوب آزاد وا او خپل ځان نه به د معنا د قران چې کوم دی جوړولا او نسبت ته کو چې دا د قران پرویز په دې سلسله لګیا هغه ګوره حج ته وی بین الملي کانفرنس ده سالانه جلسه ده مختلف الخيار خلق پکې یوځای شي تبادله خیالات پکې وکي دغه حج روح بدل کړ غیب مانا ذکر کیا تھا وہ یو سڑے دے داغ پا غیب ایمان دے من غنم جور سرا پا پٹی کے انستر وہی کرن چکلا دا بیساک موسم راغن بس لوے دلے او رو دلاو کور کی چل من غنم رو دا بل چی دے ہوئی دا خواسی پٹی کی دغا چکم دینو زای کول دي نو دا من غنم سیر سار پراٹی پخی سیر ماخام نو بس پشلو دی کہ غنم خلاص بس غلیب النار پاتی دیکھ لیا تم نے ایمان بالغیب کو داغا ایمان بالغیب جو ایمان بالغیب بانے پوشی داغا پا غیب ایمان چو دتا نشتا اگر دا غیب مانیم چکم دے دا بدلا کرلی اِنَّا لَنَنْصُرُ رُسُلَنَا نصر پر لغت کی سیرابول توئی ہم اپنے پیغمبری کے کیل کی باڑیوں کو سیراب کرتے ہیں داغیدہ مانا ذکر کری نکچری تفسیر نوے لقال من شاء ما شاء چلی چاہ سخو بس اغبہ ویل داننگا اسناد نوے لقال من شاء ما شاء چلی چاہ خو بس اغبہ ویل اس دا قرآن پاک چکم دے ددی تقسیم دے د سورتونو قرآن پاک سوال د پاس اصل سورت دے شپک کم شپک شری دریتیا سورتونو پدی کی مکی دی د ہجرت نمخ کے نازل یو دی مدنی ہجرت نرسو نازل اس پا مکیو پا مدنیم کے دولما اختلاف سوکی مکیو چو مکہ کی نازلی سو مدنی اغری چو مدینہ کی نازلی ندی کے واسطہ رالا زنیم آیاتونا سورتونا پا سفر کی نازل شوی دی آن مکی شو مدنی شو سوکی مکی سے خطاب اہل مکہ ہوتی منی سے خطاب اہل مدینہ ہوتی بیا مواسطہ ریاہ الناس وعبدو ربکم ناس خام دے تولو سر خطاب ہے دیو جن راجح قول دادے کہ مکی غصورت کی حجت نمک کی نازلی کپ مکہ کی او کبار نمکی مدینہ صورت کی حجت نرسو نازل شوی کپ مدینہ کو کد مدینہ بار نازل شوی مکہ کی دی نازل شوی کہ حجت نرسو دی ایتا مدنی ویلی شوی او دادا اللہ شان دے دنبی احسان جن مکہ معظمہ کی دل پنزوش کالا جہاں نبوت نرسو اور سلویخت نبوت نمکی او مدینہ منو او سورتونو دیتا نازل شوی او مکہ مدینہ منو ورکی لس کال جندو دمیا سفری پہ کم راغلی دی سورتونو میں دیتا نازل شوی او چکم زا اہل مدینہ پا قسمت کیو دا اہل مکہ پا قسمت مکہ معظم اتم داریت پور دار کفر بیت اللہ نے بتخانہ جوڑا کردو پی تبان ادریس و بوتان پا کے نصب او مکہ مدینہ منورہ اگر کی دے اسلام شاعر کار شو منزونہ پکی کے دل تلاوتونہ پکی کے دل درسونہ پکی جاری
این ساعت بزوری بازونستان بخشت خدای بخشنده دا سان مټو بزور نکی سو بخون کے خدای بخشی سو نکی اگر اندوان ذکر ہوئی کرنے چی بابری مسجد خمون مندر کو کہ زنگ وطائنو بیت اللہ تر بمدہ چلی بارے آلی بیتا دا خود زنگ بودخانه وا دی مانی مغی دادا دا زمونگ بودخانه وا زنگ بودان بکی براتو مسلمانانم دا منی چشپی تبا دی دری سو بودان بکیو اگر یقا مضموم ارادی سمر لری لری و بس سمودہ دا بابری مسجد بس سلا گرم ہو بس اغلار عوام بھی غمر نو دی کی بیا پا دی آیاتونو کی تقسیم دی زنی آیاتونو دی لیلی تشپینا دی زنی آیاتونو دی نهاری در روزی نازل شوی زنی دی حضری اگر پا حضر کی نازل زنی سفری پا سفر کی نازل شوی دا غیب بیل تقسیمات علامہ سیوطی تفصیل ذرا اتقان فی علم القرآن کے دا اقسام کے کم دی دا ذکر ہوئی ادھر یہ قرآن پاک کے کم دین و اجزا دی دامن سی پارہ کی ہوتا ہوا سی پا فارسے کی سطح ہوئی دیش نو سی پارہ مت دیر شمع حصہ ہر ایسا دیر شمع ایسا دا رمانی تیم سی پارا اولا دویم تا دویم سی پارا درم تا درم دیر شمع تا دیر شمع سی پارا پارا مانا یو حصہ دا نو دو قرآن پاک ہر دیر شمع ایسا دیو سی پارا شو بیاد جو قرآن پا صورتونو کی چاہتا ربا لکلی ربا پسی صحیح بیا اور پسی صحیح سلس نصف ہوئے لشی اول ربعی اور پسی بیا نصفی نو بیا صحیح سلسان نہیں لا سلاسة فرد سلس نلے لدی مانا سلاسة ارباعین دے ربعی یو ربع ولا شوا نصف دو ربع شوی ورپسی دری ربع شوی ورپسی سلورم اور چرا بس مکمل پارا شو نو خلق کوئی سلس نہ دے یا لکوئی مترجم قرآن مترجم دا مانا چرجم کرے شوی وہ سغا مترجم دے ترجمتن دہر چتن پچان اب مترجم ہوئے مترجم بنا دا او صورت چکم دے دجی دا نمون توقیفی دی کم شریعت کے راغلی دی حدیث کے راغلی دی اقا نسبت پکے دا کور نم بولنگی سنگ دا اللہ نمون توقیفی دی دا کور نم بولنگ دی ایما تدو فلہ الاسماء الحسنہ کم یونوی بلین و اللہ الاسماء الحسنہ دی دغسی دا صورتون نمونا دام چی کم نینو توقیفی خزن علماء ہوئی چی دا سور بقرہ نم مناخ دی بقرہ مناخ و غادن دو غا صورت دی که خوی حام دے ننقص سورت الفیل داتی صورت سورت النمل دمیگی صورت سورت العنکبوت جولاگی صورت وی دا سی بوائی السورة التي تذكر فيها البقرة السورة التي يذكر فيها الفيل دا بدی خو صحیح دا کہ مرفوع روایاتوں کی دا نمون راغلی دی سورة البقرة سنام القرآن حدیث کے راغلی دی سورة بقرة دا قرآن دا پاردا سے لکا دوخ دا پارا کوہان طول طاقت دوخ پا کوہان کی نو دا قرآن سمرہ مضامین کی دی دا پا سورة بقرة کی ذکر دا نمون راغلی سورة الفیل راغلی دی سورة العنکبوت راغلی دی یاسین قلب القرآن دی تڑد قرآن میں نشوی نو دا نمون چکم دی
دې معنا هم دغه ده. سورۃ البقره معنی چې کوم سورۃ کې بقره ذکر اضافت دوی انا ملابست نه دی دانه چې دا دغه سورۃ دی، سورۃ د الله دی، سورۃ د قران دی او ذکر د بقره پکې راغلی دی ځکه دې ته سورۃ البقره چې کوم نه لاري او دا سورۃ چې کوم دی دا خو یا ماخوذ سورۃ البلد دی، سور البلد شیر پناه ته وي لکه هغه په د کلي په کوټو محیط قلا په پیښور کې وي دا اشن غرای دروازه ده، دا ډبګرای ده، دا فلانه ده، دا فلان دا په خواجه چاپیره دیوالونو او دروازې به وي د امن په لحاظ باندې دروازې به بندې شي. نو دغه چې کوم دی سور چې کوم دی د بلد د محیط په دی بلده باندې او بوت د بلدې ته متجاوز نه دغه چې دا صورت چې کوم دی د محیط په خپل آیاتونو آتے نه بار نه دي خپل آیاتونه په خپل صورت کې دا ذکر شوي. یا صورت معنا رفعت ته دا سبب دی د پاره د پورته کېدو ہر صورت د آیات ته یاد کی ویلو لی عمل پیو کی دا سبب د پاره د رفعت یو د آیت معنا علامت وي هذه آیت الله دا د خدای علامت ناقی تلی آیت الله ضروها دا د خدای د قدرت نشانی دا پریګی ده چې کوم د خدای تل خوراک او هر آیات چې کوم دی علامه ده یا لانه تميز ايا من اي هر یو آیات دیو نه د بل نه جدا ده یو دیو نه جدا ده بل چې کوم دی د بل نه جدا ده. دا کنا خطبه الحاقی خطبه ابتدائیه کہ کتاب مخ کی جوڑ شی او خطبه رستو جوڑا کی دی تو خطبه الحاقیه ہوئی کلم مصنف ہوئی کتاب میں جوڑ کا نمولے سمیت ہدایت النحو نمولے نحو کے نمولے کافیہ کے ایو دا خطبه ابتدائیہ اگر چلا کتاب جوڑ نہیں امخ کے خطبه ذکر دام دا قرآن دا پارا دیبا چدا دا قرآن خطبه دا تو قرآن سمرا مضامین چکم دی آپ سورہ فاتحہ کے مندرج وہی دا ټولو کتابونو حاصل پا قرآن کے دے دا قرآن حاصل پا سورہ بقرہ کے دے دا سورہ بقرہ حاصل کے دے دا فاتحہ کے پا فاتحہ کی دا عقائد و ذکر شتے دا اعمال و ذکر پکشتے دا مردودین و دا مقبولین و ذکر پکشتے دا رحمت و دا غضب ذکر پکشتے اور قرآن کی دغا مضامین دی نو دا دا طول قرآن خلاصہ بیاد سورہ فاتحی خلاصہ پا بسم اللہ الرحمن الرحیم کے دا رحیم مانا رحم کون کے پا آخرت کی رحمان رضان پا دنیا کی دنیا آخرت نسول کی پاتشتے کون پا کرا دا بیاد بسم اللہ الرحیم مدار پا بابانے با عامل دے معمول دے نو دا دی طول مدار پاتا رہا بیاد بائم کیا دا نور حروفنا پا یو ٹکی یو نقطہ دے دیو ٹکی دلان دے لری ہوتی ہے دو ٹکی دا پاسا لری دا امتیاز دے بھی دی دارا مسیو العلم نقطة بسیطة کسرها الجاہلون علم یو بسیطہ نقطہ دا ناپوج ناپوئے پوج بانی دا دیر یا تفسیر سے دنی دا ذکر کری دی کی دارا مس دی بی کانا ما کانا بی یکون ما یکون چس کری دی غما کی چس کو مغزکو کارکن او کارساز او خالق او مالک دا چکم دے دا زیمہ دیو وجہ ندی سر پایزاو کی زیادے نرا دی چکر قرآن اجزا دا یو دیر شو ذکرو منی پارد بقرین شروع شلا او سورہ فاتحہ پا کسان نرا دا دیا خطبہ دا داغی دی باچا دا سنگ کی کتاب پسر کی خطبہ کی برات الاستحلال ورطوئی کرا کہ دی کتاب پا مضامین بانے غم مشعر بھی یا دا کتابون بانے نمون بانے غم مشعر بھی دان دا قرآن پا مضامین مشعر دا سورہ فاتحہ ذکر دی کہ مقبولین مردودین قیامات دنیا صفات اعمال عقائد طول بدی پا زمن کے راغ دا
نو دا د قبیلی د برات الاستحلال نشولا هغه مضامین تفصیلیه چې کوم سورتونو قرآن کې ذکر دي هغه اجمالاً سورہ فاتحه کې په دې کې چې کوم دې دارا نو دا سورت معنی معلومه شولا د آیات معنی چې کوم دې دا معلومه شولا اوس دا قرآن پاک چې کوم دې د دې شروع چې شوی دا د فاتحة الكتاب نشوی دی تا فاتحة الكتاب فاتحة د فتح نه دی فتح مانا پرانستل دی سنو قرآن پرانستے شکلاو شو شروع شو دی صورت تا صورت حمد لکه دی که د حمد ذکر راغله دی ټول اون په نوم د سورۃ الحمد سره دې ته سورۃ شکر موي لکه حمد کې په مقابل نعمت کې ذکر شي نو دې ته شکر موي او حمد موي الحمد رب العالمین تربیت عالم د الله انعام دې کنه دې داغي مقابله کې حمد ذکر شي نو شکر وشو دا د شکر او د حمد د پاره ماده اجتماعي سره ذکر حمد چکم دے آگے کے خصوص دا مورد دے اور عموم دا متعلق تعظیم المنعم لکونہ منعما سون کان باللسان و بالارکان دا تعریف دا پار دا شکر کپ جنانی کپ لسانی کپ ارکانی اور حمد الثناء علی الجمیل الثناء بالجمیل علی الجمیل الاختیاری ثنا د په فعل جمیله وصف جمیله چا فعل جمیله نو کله چې ثنا باللسانی په مقالب نعمت کی نو دا ماده د حمدم شو د شکرم شو حمدم شو او چې کله په مقابله کې د نعمت د چا شکریا ادا کړي پلاس وی ادا کړي پیزار ولا راوي چاپی کی یا پړ کی شکریا ادا کړي دل تدا چې کوم نه شکر شو حمد دي ځکه چې ثنا باللسان په کرانه ده نو د دې په مېز کې کوم عموم خصوص من وجه چې دواړه خاصتين جمعي ثنا باللسان مقابل نعمت کو دا شکر و حمد چې ثنا باللسان مقابل نعمت کې نه نو دا حمد شو شکر نه اچ مقابل نعمت کی او تعظیم جنانی یا تعظیم جارحی وی دی صورت کے دا شکر شو حمد دل سب مقابلت تربیت دا عالم کے راغے دا شکرم شو دا حمدم شو لکدیت صورت شکرم دی صورت تا صورت تعلیم المسئلہ ہوئی دی کہ بندگان تعالیٰ دا سوال چل کر اذا سألتمونی وَإِذَا دَعَوْتُمُونِي فَقُولُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ چکل دما صفت زمان سوال کوئے زمان سغوڑے اول زمان سنا ہوا نوچے دا مانا پا کرا للا دا سونی چی یا کنسین خود خدے کلام نے خدے چاہ طرح خطاب کی استا عبادت کو مستان عبادت غور دا اصل کی دا بندہ قول دے بندہ توئی چی تمانا سوال کئی غول بدما سنا صفت ذکر کی نرستو یا کن سینو بیا عزت صراط المستقیمہ بیا اخپل سوال اخپل مطلوب بیا ذکر دیو جنا دیتا سورت التعلیم المسئلہ ہوئی دی کی بندگان تعالیٰ دا سوال طریقہ خی دا سوال چل ورد دیتا سورت الرقیوم ہوئی ذکر رقیہ پاربے کے دم تا ہوئی او دام د دم صورت صحابو چې دم پاسړي باندې چولیو ظاهري مار چې چلو یو ځای کې صحابو ډیرا چولیوا د کلی په خوا کې خوراک وختو دي ته خوراک وخت ورې نکو نار پری خود اتفاقا بکې او رئیس مشر د دې مار لړم دی علاج وکړ خو کامیاب
رال الاستادانو ته ضرورت پیښ هل فیکم راقن تاسو کې دمګر شته دی یو تل چې مال دم راځي ومان براقن حتی تجعلوا لي جعلا زد بچون کې نیما مال سجعل مقرر نه اجرت تران مقرر حدیث کې چې دیو ولا دیش ګډان شرط دل الفاتحه په ولستلا او دم دا زهر راکو دیش ګډان ولا ور چراله مرګو چې اخطا په قران واغستو ته پوس کو چراله نبی صاحب ته خبره ذکر کړه نبی صاحب تو فرمائے ان حق ما هو اجر کتاب الله بهتري تاسو به اجر د خدای کتاب دی خلق په باطلو د مرو پیسې لتا په حق د ما تا ته کله سوره فاتحه کی شفاء ده حدیث کې صفات الکتاب شفاء من كل داء کتاب شفاء ده هر مرض دې خوشاله پارته وي اجعلوا لي معكم سهما مال در ترم په کیسه مقرر کړ دې د پات دا بشک او بشبی دي علماء دا د باب د مرواتو نه تعالی او شی چا درک در سره مرګره د ځان له څنګه کوما علم په کیسه ورک اگر کتاله درکړي دي دې توي مروات دا د باب د مروات دا ابو داود پر روایت کې راغلي دي چې ظلمه او په ځنو تړ لیوانیو صحابي په پسار او ماجګر سره فتحات واستلا دغه چې پوره چونه غقیو کجروي کلبین کوزر کو نه څه ورته روح موټ فاتحه 100 شاتن سل ګډاله ولور از ټول مضبوطه چرانه دینه معلومه شولا چې پروقیه په طریقه باندې استشفاء د پاره قران اجرت په مغستل جایز ځنې خلق وي دا د حربيان مالو پاره طریقې چاوس دا د حربیت وجنوا حدیثی باب اشتراط العدت للرقیه شرط کول د عدت لپاره د دم د محدثینو ترجمه الباب دعوی ای په ذیل کې حدیث داغه دلیل امام بخاری استنباط خدغه دی امام تری استنباط دغه دی وې دا د حربیت وجنوا حضور خود الدعوت ویل ان حق ما هو کتاب الله تری کا حق د تعدید مال د حربیان دا خو نه دی ویلي بهتر هغه تعدید اجر کتاب د خدای دی نو چې په دې کتاب د خدای دی اجر غستد د رقی پوجا دې ته حضور ویل چې دا تاسو لپاره جایز یو د ایصال ثواب پته ایصال ثواب د لپاره اجرت باندې او سله چې کوم دان واچای تاسو شرط سره نه کړي تاله درک تاسو او خړل نو هغه ته نه د خنزیر خو خویلې چې نور ته حرام دي اوس خو چورته استاد ختم وکړ ډوډۍ په سبا ختم باندې کو ډوډۍ په سبا سو کوړتي ختم په سبا کو ډوډۍ مخ کرا دا مخ کې غي ته سوې ایڈوانس دا ایڈوانس مو خو بګې نه ایڈوانس آلو نه تنه وعده خپل مکمل کواري او نه کواري نه شود نه دی خو په لازم کې چې دم منن واچو ختم مننو کو او خروبه سبا یاد ساته ګوره سبا بزان تیار ساتي سبا به ډوډۍ تیار کړی امنګ به خو ایا دا مخ کې راکا ایڈوانس راکا او ختم بل دا صحیح لدا دا ایلدا نو دا چې کوم دی د سلی ادوجت په میل کې فقها فرق حدیث ترمذی کې راغلی دی چې حضور د مزامین او د ملاقح د بیع نه منع سنڈا می خلور کے لس روپیہ رکھا بھائی وہی غوال ور کے 10 روپیہ دا ناروا دې په سخر شي دا علوم د قدرت کې نه دي حمل حاصلي نه حاصلي حدود تپوس شوی دي ان لا نکرم منګ له اعزازن څخه شي راکې بلا شرط بلا وجت حضور د اجازه ورکړي
دین فقا معلومی چې د اجرت او د صلې په منځ کې فرق دی ځینې سیدونو کې به اجرت ناجایزي او صله به جایز یو خدا حدیث نو دا معلومه بل وای موسی علیہ السلام چې کله د شعیب ساملونو لګړي وبکړي او بیٹه ملړلی وخت ته پوسې وکړو نو دیو ته حال وی نو اداره ولا چې زو څه خدمت مونږ وکړو خوراکو دا وتوي ان ابي يدوك ليجزيك اجر ما سقيت لنا زما پلار تابلی تعالی اجرت در کتابونو کې خیراتو په دغړو مونږ دا سه اهل بیت چې مونږ د خدای د پارمل کو اجرت نه اخلو خلاړ چغوله خوراک راوړو ویریګم چې زما د عمل اجرت نه دا زموږ د وخت سنت ابراهیمی دی ما پاغله حاضر دی دغه خوراکو که د اجرت په طریقو نه خو او اجرت نه پاتې اوسه لا ده آسان ته احسان کو مونږ هم د احسان کو بیا کو امام سے رحمت اللہ علیہ دا غزو حماد سے معلم اور تکینو لے دی معلم کا بظہر ردی ہر دی دا معلم کے کمو سورہ فاتحہ دی دوی تا ختم کیا 2,500 روپے والے حافظ حجر سے خیرات الحسان دی امام سے مناقب کا کتاب فصل فی کرمی ہی وجودی ہی امام سے سخاو د جود ذکر کرے وایغلط کہ معلم تو شیخ کو تصور تمہارا 300 روپے رکھا ہے جو تی لا تستحقر ما علمت دا خپل شیخ پک مگنا تو سورہ فاتحہ کو لینا انما تتک احترام للقرآن ما دو قرآن دے احترام پر در کرے لو کانا اکثر من ذالکا کما سردینا دیر و نما بڑیر در کرے اس دیرہ سردی وقت امام سے متقدمینوں کے دے غخ تعلیم قرآن اجرت ناجائز گانا اور دلے دا 500 روپے دا سو نام سے لگا امام سے استاد حماد سے دا غنمو حماد دا اغو جویو دتے مولم کان یعطیه کل شہر 100 درہم استرزاقا لو جاتا دد زوی تا معلم کینو لے 100 روپے بے میاش کے ورکولی دد رزق ضروریاتو خیالو اجرت او سرنو یا بل چاک شکایتو کو کلائے کینی میں تو مانا 100 روپے نے کافی کی دتے چوئی دا معلم بدل کا ان میں اتن کے آتے نہ ہوں تو پسلی 200 بولو ہمارے سے بلاغلو مستاقو مستاق اما تعلیم قرآن معلوم مانا گانو یہ نظام معلوم شولا کہ دسیلیہ دوتا کمیں سے فرق دنبی اسلام دا زمانی واقع ہے امر سلوے صحابی دے ورکوٹ ہو خلق بطرات تمام پہ اکلی کے دے رہو ماں بے سے چل لے پیغمبر راغلے دے